Assalamu alaikum. Uruno, is a Pidam Mahmad, the Afghanistan Sahara Galea, Zmata Glib, the Wazan is a Pualidia. You shall you dish a sherry pinzakilos, my Wazandi, Wazan Midir Sakhta Jatu, I was a dear Pataklipoma, Parlari Regarda Dalainosoma, Axareta Katva, dear Pataklip Yadalama, Nupadiasa Zaralam, Hindustanta, Rector Sab Saggu. چه متخصص او دغه بخش پروفیسر دی نو زدتم مراجعه وکړل چې د افغانستان نور خلک هم ډیر خلک چې کاکړ ساتي نور داسې دوستان ته اپریشن کړی ولا نو دغه په اساس باندې زه راغلم درته چې سرجری وکم د خیر سره نو دغه څخه زه ډیر تشکر کوم او ډاکټر صاحب سبوز مشر سره ډیر همکاري کوي په دغه کې په دوايي کې په وتاقې په هر څه کې مشر سره ډیر کومک همکاري کوي او السلام علیکم برادرای محترم از ما وزن ما 131.5 کیلو وزن بود و از دست امی زانوها بسیار تکلیف داشتم و در راه رفتن بسیار بری مشکل تمام شد و همچنان در پیادروی سینه‌ام تنگ می شد و در آینده تکلیف های شکر و کلسترول و چیزا را پیش بینی می کردم البته فعلا خود نداشتم ولی پیش بینی می کردم که شاید بریم تکلیف پیدا شو پس به یه اساس دگه دوستا اینجا که افریشن کرده بودن آمدن برای ما موضوع را گفتن که ما آمدم پیش متخصص صاحب دکتر صاحب سگو که در شبخانه اپولو سپیکترا وظیفه داره پیش از یه آمدم و ای برای ما بسیار کمک همکاری از نگاه اقتصادی از نگاه موقعیت و از نگاه دکترا و نرسا بسیار کمک و همکاری کردن تشکر از دکتر صاحب سگو بسیار زیاد تشکر कोई आज कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कोई दर्द की कोई शिकायत पीने को ले रहे हो सब कुछ कोई वॉमिटिंग नहीं है कोई पेन नहीं है आज आप डिस्चार्ज जा रहे हो ठीक है पांच दिन बाद मिलेंगे ठीक ठीक लग रहा है आपको बिल्कुल सही सर्जरी कब हुआ था कल 2:30 उसके बाद अभी पेन वगैरह आपको कुछ दर्द है नहीं कुछ दर्द कोई दर्द नहीं है चलना फिरना सब नॉर्मल है बिल्कुल सर सीढ़ियाँ चढ़ रहे हो बिल्कुल सही है सीढ़ियाँ चढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं है नहीं कुछ प्रॉब्लम नहीं क्या वजन था आपका मेरा 131.5 आज डिस्चार्ज हो जाओगे बिल्कुल सही है लिक्विड ले रहे हो आप सुप पिला है और नारियल पिला है सुबह से क्या लिया आज सुबह मैं नारियल पिया और सुप अच्छा कोई वॉमिटिंग नहीं कोई उल्टी वगैरह नहीं हुआ पेट में कोई दर्द नहीं नहीं आपको पता पानी कैसे पीना है फ्लो, फ्लो, फ्लो। पर कोई मुश्किल नहीं हो रही है पानी पीने में नहीं नहीं कोई आपको लगता था कि इतना भी इतनी जल्दी कल सर्जरी हुई आज पानी वगैरह पियोगे सब होगा पेन भी नहीं होगा नहीं नहीं ऐसा लगता था ऐसी होगा सर्जरी के डरते थे पहले कभी इतना सोचा था कभी जिंदगी अगर कोई बता मुझे पता है जो इतना जल्दी सर्जरी कर मैं 10 साल भी लिख सर्जरी 10 साल से सोच रहे थे वेरी गुड
डॉक्टर से वो रुकवाचे थे कितना लेट सर्जरी किया था। अच्छा बिल्कुल सही है, अभी टाइट है, बिल्कुल टाइट है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। किसने सर्जरी किया? डॉक्टर साहब सग्गु। د جمعې پر ورځ پر دوه نیمې بجې اپریشن د معدې وکړه چې د وزن د اضافه والي په خاطر باندې 131.3 ګرامه زما وزن و. البته د یکشنبې په ورځ پر 9 بجې بېرته د دې ځای څخه دوباره رخصت شولم چې نه هېڅ نه و تکلیف، هېڅ نه و مشکل ماته الحمدلله نه دی پېښ شوی او هېڅ نه و مشکل تکلیف لرم. البته په نن چې دی نن د چهارشنبې ورځ ده دلته راغلی یم چې یعنې په ټول د دغه څلور ورځې کې البته چې زه دې ځای رخصت شوی یم په ټول د دغه څلور ورځې کې تقریبا زما 15 کیلو وزن کم شوی دی. په دغه 15 ورځو کې ما هېڅ نوی احساس د لوږې نه دی کړی، البته په دغو ورځو کې ما صرف مایعات خوړلي دي او دا احساس مې هم نه دی کړی. کوم شي ته مې خاص اشتها هم نه ده راغلې ده چې زه باید دا شی وخورم. کله چې مې اپریشن نه وکړی دروازې به څلور ځلې ما حتی ډوډۍ خوړله بیا به هم وږې توب مې احساسوه، ولې اوس مې هېڅ نوی احساس نه دی کړی. آج ہم اس طرح فیدا محمد کے ساتھ میں ہیں جو کہ افغانستان کابل سے آئے ہیں. ان کا وزن تقریباً 132 کے آس پاس تھا اور ڈائبٹیز ان کو اسٹارٹ ہی ہوا تھا، 6.8 ان کا ایچ بی اے ون سی تھا، باقی کافی ساری پرابلم تھی. انہیں سے بات کرتے ہیں کہ ان کو کیا کیا تکلیفیں تھیں اور وہ اس سرجری کے لیے کیوں ہمارے پاس آئے تھے. الحمد للہ زه د جمعې په ورځ باندې راغلم ډاکټر صاحب سګو ته چې د سرجري دغه وکړم د معدې د وزن په خاطر چې زما وزن زیات و. مخکې له دې چې زما وزن زیات و ما ته مشکلات ډېر زیات پېښېدل. مشکلات دا و چې زنګنونو مې درد کولو، د پښو د قسمتونو مې درد کولو. اوس فعلاً ما څلو 15 ورځ ده چې ما اپریشن کړی دی، البته سرجري مې کړې ده، هېڅ نه و تکلیف نه لرم. البته نن مې دغه دي چې بالکل دغه زخمونه چې مثلا کوکونه وه هغه دي بالکل نن څلورم ورځ ده چې بالکل مې خلاص کړله. البته یوه شپه ما دلته په هسپتال کې کړې ده، نور څلور شپې مې په کوټ خپل شخصي اتاق کړې. په دې شخصي اتاق کې هم هېڅ نه و مشکل ما نه دي لیدلی. په څلور ورځو کې په دغه 15 ورځو کې زما تقریبا 15 کیلو وزن فعلاً کم شوی دی. البته ډېر خوشحاله یم د ډاکټر صاحب سګو څخه، خدای دې ده ته خیر ورکړي، ډېر زیات تشکر. موضوع د ژوند مسله ده، البته ډاکټر صاحب سګو په دې خاطر باندې زما سره دا کومک نه دی کړی چې د پیسو یا دغه په خاطر دی، د په خاطر د یو انسانیت د اخلاق څخه زه ډېر تشکر کوم. د تربیت څخه چې ډېر ښه په ډېر نیک اخلاقو باندې زما سره رویه کړې ده، البته په هر ځای کې په هر مشکل کې دی راته ولاړلو، ډېر مننه تشکر. کیا کیا تکلیف کیا کیا تھی آپ سرجری کے لیے، کس طرح سے آپ کو مطلب موٹیویشن ملا کہ میں سرجری کرا لینی چاہیے میرے کو؟ پس لدی نہ چھ میں دا عملیات وکے اس ہس نو تکلیف نہ لم مخ لدی چھ دا سرجری میں نو کڑے کھل کھل و پدی قسمت کی البتہ تکلیف رت پیدا کی دی دا میڈیا تکلیف کھل و میڈیا جوش کی مکوال اس پہ لنا غت تکلیف نو مطلق رفع سوی دی ہس نو دا زنگنو در دا پشو در ہس نو مشکل نه احساس هم. البته زه اوس پوهېږم چې لکه یو انسان چې نوی تولد شي ما ته داسې احساس راپیدا کېږي. تشکر. ابھی آپ کا 5 دن میں 5 کلو وزن کم ہو گیا، بالکل. اور آپ کا کھانے پینے کا سسٹم کیسے ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو تکلیف ہوتی ہے کھانے پینے میں یا چلنے پھرنے میں کوئی تکلیف ہے؟ کوئی آپ یا کوئی کہے کہ آپ کی تو سرجری ہوئی اور آپ بالکل گھر پہ بیٹھے ہیں، ایسا کچھ ہے؟ نہیں، چلتے پھرتے ہیں، چلنا پھرنا ہے، درد نہیں ہے کوئی مشکل؟ بالکل کوئی مشکل نہیں ہے، پینے کی چیزیں اچھے سے چل رہی ہیں؟ بالکل. اور جو باقی لوگ ہیں جن کو دیکھو، آج کا ہم کہتے ہیں کہ جو موٹاپا ہے بھگوان نے دیا ہے اسی کے ساتھ میں رہنا ہے، لیکن آج کا یہ ہے کہ موٹاپا ایک بیماری بن گیا ہے، اس سے بہت ساری چیزیں اور بنتی ہیں، جیسے آپ کو بلڈ پریشر تھا، آپ کو شوگر تھا، آپ کو بیک پین تھا، آپ کو گھٹنوں کی پرابلم تھی، آپ کو کھر کھر تھا، رات کو سنورنگ آپ کو ہوتی تھی، ہے نا؟ تو ایسی ساری چیزیں تھیں، سلپا بھی آپ کو تھا، تو یہ ساری چیزیں ویٹ کی وجہ سے تھی اور وہ سب چیزیں آپ کی اب چلی جائیں گی،
जो वेट की वजह से थी, तो इसका मतलब मोटापा एक बीमारी है। बाकी लोग जितने लोग हैं जो इस सर्जरी के लिए जाते नहीं है, डरते हैं, उनके लिए आपका क्या कहना है? توان ولري دغه قدرت ولري دغه امکانات ولري چې دغه خپل وزن کم کې سرجری وکي د دپاره نوې ژوند دی البته بالکل نوې ژوند دی دوی به هغه وخت پوه شي خپل په ژوند باندې چې دا البته اوس مثلا څومره زه خپله دا شخصا دا احساس کوم لکه ماته چې نوې ژوند راغلی وي ډېر زیات تشکر اسکا مطلب کوئی آپ کو زخم بھی نہیں ہوا سر نہیں نہیں کوئی زخم نہیں ہے تشکر تشکر اوکے تشکر